الحمد لله الذي تفرد بالقدم والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. سورة آل عمران دویم باب شروع پائی کے غٹ شپږ مسائل ذکر کېدل. اوله مسئلہ توحید د الله، دویمه مسئلہ حقانیت د دین اسلام، اور دریمہ مسئلہ صداقت د پیغمبر پاک. نو ذکر گئی خباثت اہل الکتاب. سلورمہ مسئلہ ذکر گئی ربط ما تاسو ته ویلو، ربط ما تاسو ته داسې ویلو دا توحید مسئلہ ومنا ادلہ وحیہ نقلیہ عقلیہ ثابت تے، او دا موایا چی دین اسلام دا بدی دین نہ دے او عام دین نہ دے، عیسائیت ہمیشہ غیر منسوخ دے. ذکا ان الدین عند اللہ الاسلام. اختلاف دے یہود او دے نصارا او زدن دے. نو پیغمبر تبر حقی نو چه تبر حقی نو تد دغا اسلام غلام او تابدار شا فقل اسلمت وجهی للہ. او دیلا ام دا دین اسلام دعوت ورکا وقل للذین اوتوا الکتاب والامیین اسلمتم. نوسوئی خباثت دا اہل کتاب دا دے چھے ہمیشہ دید انبیاء و خلاف کر دے، انبیاء وجلی دی. او چاچے امر بالمعروف او نہی عن المنکر کولا نو اغیم وجلی دی، اغیی پر خودی ندی. نو پیغمبر استابا ہم خلاف گئی. نو پینزمہ مسئلہ علم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب. تولی عن کتاب اللہ، دا ہمیشہ دا اللہ دا کتاب دشمنان پاتی شو. دا تورات او دا انجیل او دا زبور دشمنان، دا قرآن با ہم دشمنان. نشپگم مسئلہ تخویف اخروی فکیف اذا جمعناهم لیوم لا ریب فیہ. اللہ وی پتہ بے لگی سبا پرز دا قیامت بے را جمع. ان الذين
دا سلورم مسئلہ خباثت اہل کتاب ان الذین یکفرون بآیات اللہ یقیناً آکسان چے انکار کئی دا اللہ دا آیاتننا وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ او وجن پیغمبران بغیر حق بغیر صد جرما وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ او وجن آکسان لر یأمرون بالقسط چو حکم کئی دا عدل و انصاف من الناس دا خلقنا فبشرهم بعذاب علیم پس زیر ورکا دیتا دا عذاب دردناک ان الذین یکفرون بآیات اللہ الذین یکفرون بآیات اللہ موصول سلہ دا خبر دے دا اسم دے انا فبشرهم بعذاب علیم دا خبر دے انا توجہ کوا اللہ دالی کتاب و گندگی و خباست ذکر گئی یودا یکفرون بآیات اللہ مفسرین کرام یو دا ذکر کہ یکفرون بآیات اللہ دا تورات نہ دای انکار کړو د انجیل نہ دای انکار کړو دا زبور نہ دای انکار کړو یکفرون بآیات اللہ واللامہ ماجدی رحمہ اللہ یو بہترین خبر کړی دا چا ډیر مزیدار دا او تعبیر ډیر خسته ده آ فرمای دا الله دیو کتاب نا یا دا اللہ دا کتاب دیو جز نا انکار دا کفر بے آیات اللہ دے دا اللہ دیو کتاب نا او دا اللہ تعالی دا کتاب دیو جزنا انکار کول دا کفر بے آیات اللہ دے جو بس اس وقت گورا اللہ دے ماؤتا دیندار کی چداغا برا نیرا واقلے پکا ترازے او دخکتنا واقلے پا برا باندے دینو کفر بے آیات اللہ شروع دے اللہ لیڈرانو تو گورا دائی کفر بے آیات اللہ گورا دا یہود او دا نسوارا خوشحالولو دا پارا آئی کلا دا یو آیت نا انکار او کلا دا بل آیت نا انکار اسم لئی کیوں گورا نو صرف علتا مزا مولیانو تاو گوراو دا دینی تنظیمونو سربراگانو تاو گورا سرد سنڈا او سرمند میخ او درز شیخ او دشپیوے پردی مالنا آم دا غشان شیون دا غی قرآن تر آغا پورے خوختے دا دینی تنظیمینو دا لیڈرانو دا امیرانو دا مشرانو قرآن دا آغا پورے خوخت ہے چی دا دا خیٹ لاو دا دا حضرت پیٹ لا پاگے کے پیدا دا کہ حضرت پیٹ لا دا حضرت پیدا نہیں نو یاد سات آغام بیا قرآن نمانی اگر چو طول عمر قرآن کرے نیمانی بیا دا خبل خیٹ مفاد اور آغستی او طول دروغ بیاوئی اغیم نمانی ان الذین یقینا آکسان یکفرونا چھے انکار کئی بی آیات اللہ دا اللہ پایاتنو باندے وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ او وجن پیغمبران بغیر حق بغیر صد جرم حق پمانا دا جرم کا
یومان ایدادا بغیر حق بغیر صدر جرمان بغیر حق نظم الدرر دی صاحبان دیوائی بغیر حق نے پہ سوڑو کے حق وی او نا غٹ حق نپا نفس الامر کے او نداغی پہ اعتقاد کے نے پہ وڑو کے جرم وی نا غٹ جرم نہ نفس الامر کے او نداغی پہ اعتقاد کے داغی کی تفسیر ماجدی ہوئی بغیر حق بغیر حق نا دا مراد دے چھ نفس الامر کے خپا غیبان دے سا جرم نو حتی چھ دا کافر پا قانون او نظام کیوں اغب جرم حتی چھ دا کافر پا نظام کیم اغا دا غی پا ضابطہ و قانون کیم اغی بے جرم لیکن بیائی موجد وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ وجنی پیغمبران بغیر حق بغیر صد جرمان نیوڑو کے نغٹ جرمشتے نہ نفس الامر کے او نہ دا کافروں پہ اعتقاد کے او نہ دا کافروں پہ قانون او پہ نظام کے وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ او وجنی آکسان لرا چو حکم کئی بالقسط بعدل و انصاف توحید باندے من الناس دخل کنا دیکھے آغا خلق مراد دی چکم وارثان دا انبیاء کرامو ماوردی مانا کئی دا قسط مراد چے دینو آغا امر بالمعروف او نہی عن المنکر دے وَيَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ اے بالامر والنہی حکم کئی خلقتا حکم کئی عدل و انصاف باندے مانا امر بالمعروف کئی او نہی عن المنکر کئی دارنگے کلم مفسرین کرام ماوردی وغیرہ مانا کئی چھے دا قسط نا مراد توحید دے درے مانا دا قسط نا مراد نظام دا اللہ دے چھے کلت اللہ تعبیر کئی پا عدل باندے و کلت نا اللہ تعبیر کئی پا قسط باندے نمانا وجنی آکسان چو حکم کئی خلقتا دا امر بالمعروف او دا نہی عن المنکر دا اکر حکم کئی خلقتا دا توحید حکم کئی ادھرے سکینہ در بندنا حکم کئی خلقتا پا توحید باندے حکم کئی خلقتا پا قانون باندے پا نظام الہی باندے نو آغا وجنی فبشرهم پس زیر ورکا دیتا بعذاب علیم دا عذاب دردناک لگ غنتے توجہ کوا لگ غنتے توجہ کوا انبیاء خواہ غی وجل لیکن دا انبیاء کرام وارثان وجل یوم صلاة آیات مبارکن دا سرگندگا انبیاء وجل دا انبیاء کرام وارثان وجل
دویمه مسله دا آیات مبارکانه دا سرګنده ده امام قرطبی رحمه الله ذکر کوي چې هغه ټیم هم امر بالمعروف او نهی عن المنکر واجب هغه ټیم امر بالمعروف او نهی عن المنکر واجب نسمو واجب امر بالمعروف او نهی عن المنکر قسط مراد امر بالمعروف او نهی عن المنکر امام قرطبی وی هغه ټیم واجب چوارسان د انبیاء کرام دا غیبا نو اوس چې پیغمبر ناراضي دنیا تبل نبی راتلو علی نو اوسم امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا واجب دی په وارثانو د انبیاء درېمه مسله دا معلومه شوه دا واضح دا او دا معلومه شوه چې هغه ټیم انبیاء کرام وجل او د انبیاء کرام وارثان وجل اوس به هم د انبیاء کرام وارثان وجني او وجني لګیا دي د انبیاء کرام وارثان هو وجل شو لیڈران لګیای ما تا خلق لړاوي او هر لیډر چې کلا د اغیار او مفاد له استعمالي نو هغه لیډر ها هو جوړ کی د اسلام نوم استعمالي او چې کلا بیا د اسلام د پاره قربانی راشي نو هغه ما تخت خلق ورکي بیا هغه لیډر چې هغه ځان ته اسلامی محرک وای او د اسلامی نظام اوچتاون کې وای نو هغه لیډر به بیا د چا په در باندې صحیح نه کې اب نه راځي هغه به د یو غریب او د مظلوم مرسته لا ناراضي به د ظالم ملګری اب ظالم ته وای آو زوی د غلط خلکو ملګری نه ولې د غلط دیندار ته وای د دیندار بیا ملګری نه یو دا هغه بی دینو چې دا غي جوان په پروجو په ادبارو کې تیر شوی دا غي ملګری او هغه وارثان د انبیاء کرامو وجل کیږي قسمه قسم بے دردی سره جیلونو کې پراتی بلا جرمه او مخکم دا ظلمو زمانه د جاہلیت کې او قسم دا بیا یو تن تپوس نه کوي او نه سوکواله راځي او هغه وجل کیږي او دا غي وجل پاغه باندې فخر کول کی د دنیا شهدا پراته دي په هر دینی تنظیم عوامو کې او پاک پرستو علماء کې د دنیا په هر تنظیم کې شهدا آپراتا اولا بکیگی اولیگیا دکیگی لا بکیگی اولیگیا دکیگی لیکن دا سنوی خبر ندا دا تا اللہ دیلوی چه انبیاء وجل تاب وجل وارثان دا انبیاء پپا وجل تاب وجل دا دیو جنا سمت الدرر کے شیخ رحمہ اللہ ذکر کئی ترغیب دے موحدین کا چکاغی وجنهم ناغی با دا دین دا اللہ نا نرست کی دا دین دا اللہ و دا نظام دا اللہ و قانون دا اللہ
نبا رستو کیگی اگر کاغی وجلے کیگی. یو روایت کے راضی خطیب شربینی سراج المنیر کے ذکر کر رہے چاگئی 43 انبیاء کرام وجل نو بیا 170 حق پرست را پاسے دا او اغی ورطا خبر اوکلا چه گورا دا انبیاء دا خبر برحق دا نو اغی وجل او اغی لکڑا پاغا رزبان دارنگ مسند بزار آیو روایت را غستے دا نور مفسرینم ذکر کی پیغمبر پاک نے تپوش شوید ایو الناس اشد عذابا یوم القیامة پرز دا قیامت باندے سخت عذاب بد چاہیے. نبی علیہ السلام رجل قتل نبیا ورجلا امر بمعروف ونهى عنه. دا آغا سڑی با سخت عذابی چه یای پیغمبر وجل دے یای دا پیغمبر وارث وجل دے. و تاریخ دا زمانے صحیح کرو مشرف آغا ظالمو چه پا دے ملک کے دا پرستو قتل عام شروع کرو او شروع دا با جوڑنو او بیا پا اسلام آباد کے اغا قتل عامو کو نن اغا ظالم دا شادوگی شکل کے موجود دے او دا ابو لہب پا شکل بعد نے موجود دے او پدا سے مرگ بمری چھے انشاءاللہ سنگ ابو لہبو او خوال والا سوکنت للدکا سے بدا گنوی او لگا دے دنیا کے ملا دا او آغا پٹ قاتلان چاک پرس وجنی او دا پرستو خلاف کئی آبا ان دا دی بزمرہ کرائی کاغا بیا دا ہر صورت بھی او دا ہر لیبل بھی و عوام پا دا زمرہ کی ان اللذین یقیناً آنکسان چکو پر کئی دا اللہ پایا کنو اجنی پیغمبران بغیر صدا حق او دا جرمنا او وجنی آنکسانو لرا چو حکم کئی پا قانون وجنی آنکسان لرا چو حکم کئی دا توید وجنی آنکسان چے کئی امر بالمعروف نیان المنکر دا خلقنا فبشرم فزیر ورکا دیتا دا قاتلینو تا بعذاب علیم دا عذاب دردناک اولئک اللذین دا کسانی حبطت اعمالهم چتبا و برباد دی عملنا درائی دنیا کی والآخرہ و پاخرت کے وما لهم من ناصرین او نبی دی لرا سوک امدادیان. توجہ کرو حبت دا اعمالو اللہ وید دی اعمال تبادی داولے ماوردی دارنگ نور مفسرین کرام نظم الدرر این اشنا خبری ذکر کری دی یو دا چولائے کا اشارہ بعید تدا نو دلتا بوند رتبی تا اشارہ دے اولائے کا دا بعید خلق نو اپو نزدیو بوند رتبی دا غین مراد بعدا دی دا رحمت دا اللہ نا دا ظالمان دا چه دا رحمت دا اللہ نا دیر لری دی
حبطت اعمالهم د دې اعمال تبادی. نظم الدرر وای د دې خلقو چې څنګه دا زوات دي، دا زوات او دا زوات چې ده دا بغیر د زړونو دي، دای کې هغه زړه نشتا کم زړه چې د ایمانو نو چې دای دا زوات بغیر د زړونو دي، دای کې هغه زړه نشتا د ایمان والا نو دارنګه د دای دا اعمال کا د هر صورت دی نو صرف صورت والا شتا کو حقیقت والا نشتا نو حبطت اعمالو. زوات بلا قلوب دی نو اعمال صرف صورت ندی، صرف صورت دا اعمال دے حقیقت والا نشتا. فی الدنیا والآخرہ دنیا کے سمانا آخرت کے سمانا. دنیا کے دا مانا چه دلتا پیدایلا اللہ سمرتبہ نور کئی سمرہ پہ نمرتب کی گنو آخرت کے ورلہ ثواب نور کئی. وما لهم من ناصرین دون بید دید پارا سوک امدادیان اس صوبے نبی انبیاء امدادو کیاو نباد دیا شپارسیان چدئی شپارسیان گڑل آب امدادو. الم تر الی الذین پنځما مسئلہ تولی عن کتاب اللہ، تولی عن کتاب اللہ ذکر کئی. پنځما مسئلہ دا ربط اگما قبل سردا دا اسلام نمانی زکا چه قاتلین حق پرستی دا اسلام لچر ابن رازی او دا اعراض د دای اوسانه نه ده، دا اعراض مخ اړول د دای په خوانی دي، دا عادت مستمر ده. الم ترى آیات غور نه کړه الا الذين آکسانو تاو نصیب من الكتاب چور کله شوی دا غیلرا سلب غوندي ساده کتاب نا. شیخ د کابل ګرام رحمه الله بدی صاحبان دی وی مخکې بیان د غټو مولیان چې هغه کتابونه لیکل شروحات کول دا هغه غټو مولیانو بیانونو دی ځای کې د وړو مولیانو بیان دی چې هغه د هغې غټو تقلید کې روان وي. یاد ساتي هر چا کار کو سبال بدر نه مولیان جوړيږي، سبان بدر لولو علما جوړيږي. والله الله هر یو د خپل زمانه لوی با عمل عالم. خدا یو وصیت یاد ساتي عزت او ذلت پلاس دا اللہ کے دے للہ العزت ولرسولی. نقصان او نپا دا گورے پلاس دا اللہ کے شرطا دا لیڈرانو دا مشرانو دا سے تقلیدو نا کئی چاگڑن مقلدی. بازے مولیانو تا بحیران شو ډوډۍ په خوا نه زه دا یو جمله ډېره وه طالب او هغه مولا ډېر د افسوس کولو لایق دی چې په دا افسوس وکړی شي. کم عالم او مولا طالب
مدرسه کې تکالیف خپل برداشت کی دا دلتا کلا وظیفه کما دا کلا ډوډۍ د سرشتنا کلا د استاد وهل دي کلا شوګيري دي سبق یادول دي پیسې دل څوک درکو د تنظیمونو مشران دل درکې لیډران درکې کومور او پلار درکې نو چې مور او پلار درکې تکالیف خپل برداشت کوي بیا افسوس په دغه طالب او مولا دا طالب او مولا بیا د لیډر د پاره حق پټي بیا د بادشاہ د وجنه حق پټي داغه د خوشالولو د پاره داغه د لکۍ وهلو د پاره حق پټي سخت تا برداشت کړي او اوس په حق باندې پردې اچي د خلکو د خوشالولو د پاره هاي افسوس او ارمان چتا حق په جندل او یاد ساتي داغه مشرکانو نه ګیلانا داغه بدعتیانو نه ګیلانا اجزان تاک پرستوي هغه او خان په بڑا کړو او کوخه په بڑا وله چتا روګ سړې په بڑا وای چتا سپګ وای نو چوخ په بڑا کې ها او یو د حق د پاسه ګوتا کې خودلی ایو په د پاسه سملاستل نو چې سملی په د پاسه چې خوري خپل سکه خپل دا هر څه نعمتونه درکړي الله دی او ستا په اختیار کې دي نو بیا سبا حق م پړو مخ کې بیان دا هغه مولیانو چې هغه مولیانو غټ مولیانو لیډران آی خنا روا کول چاندې دا کور تراتلا کروڑونا غپټول زرګونا غپټول ها هدايا غپټول تحفه هغه خوړې نه وړو کیا تو علی هغه پس روانه دا غړون مقلد ددا بکیم کلا کلا دا ویل شوی خان راته دلوي دې صرف پدې خوشالي چې خان وته دلوي دي پدې باندې خوشاليږي مړه پرېګدا صرف پدې خوشاله چې خان درته دلوي دي کارو کا علم تر الى الذين آیات غورنه کړه آکا سانوتا چور کله شوه دی غیلرا سلغون تیسا من الكتاب د کتابنا لغون تیسا ولور کله شوه دا سډیر کوئی نه اسلام نه خبر نو چې نه خبر او دا سډیر شه دینن سوا شوق براشي تویزوی مولیان کو تعوبتاو نو آبا رد شروع کی پس صحابہ کرامو باندے و عزت تحقیق کو ماو جاہل ویبتویزوی مولا اب تحقیق شروع کی نداغ تحقیق بدائی چه صحابہ معیار حق ندی داغ تحقیق بدائی چه صحابہ زمنگ پارا معیار ندے باب دے ایمان کے قرآن و سنت نقل کے نو آبدا کو پر شروع کی نو بل تویزوی مولا آور تحقیق پنم باندرا پاسی نو دا تحقیق پنم چرا پاسی نو دا تحقیق بدائی چه آغا پا بخاری مسلم پا دے باندے سے جرح شروع کی لکا جرح دا تمنا غمادی وی یرا اندوی گستاخی کڑی دا نو ایدہ امام بخاری کڑی دا و امام بخاری گستاخی نو کڑی خود امام بخاری دا پیغمبر دا حدیث خدمت کڑی دے خو آغا اندو غلط پیش کو یو اندو توی نو تا غلط پیش کو یو اندو توی او یو اندوا پاغ انڈیا کی ناستوا نیو اندو توی نو تا حدیث دا بخاری غلط پیش کو یو اندوال توا نستاو دی اندوانو مسلک او دا تمنا غما دی اندو مسلک نو تمنا غما دی اندو او یو تا اندو
داو نبل براشی نا بتحقیق کے وی خلق وی چی اجماع وی اجماع پا کی چرتا قرآن و حدیث وی اجماع پا کی نشترے نو کل براشی جنت تا چیزینو پا قانون بزے پا عباداتو بنزے پا خیراتونو پا دعا باندے بنزے نو خیرات پا سنت طریقہ دا قانون دے کنا عبادات قانون دے کنا نو نیک اعمال قانون دے کنا دا تضاد دے کم دائن راڑو نو ای کافرہ دا نو ای کافرہ خواست غیر مکلفہ پا دیم نو پوئی گئی کافرہ غیر مکلفہ یہ سڑیا دا ناشنا ناشنا محققین رالل نو ناشنا ناشنا محققین آبرا پاسی تحقیق بکئی عجب دور دیدم دری پادشاہی زمان شیخ در شابور شیخ انور رحمہ اللہ رحمتن واسعہ اغبا دا اشعار دیروے دا شیخ دا شابور رحمہ اللہ زوی شیخ انور شیخ ابن شیخ اغبا دا اشعار دیروے او اغبا چکلا سبق وی آغا ٹیم منگ طالبانو نو اغبا شاشای کے کلا کلا شروع شو نو اغبا دا باز نقائص پا گوتا کول چه دا ظلم کیگی دا دین پا نمبان دے او دا ظلم کیگی نو منبا کلا کلا خپشو منگوی دا دے سنگوی خوچے نن گورو نواکی زوام یا اللہ رحمت واسعہ رحمہ اللہ رحمت واسعہ پراخ رحمت پہ اللہ پڑیر خپویا او مشرانی پوئی گے کچھ مشر بار کے اغبدا شیر ڈیروے وی عجب دور دیدم دری پادشاہی کہ للو و پنجو ہما شد صفائی محقق راوت دنن زمانے نو آغا تحقیق شورو کا در حقیقت آکو تاؤ بتاؤ ملیانی تویزوی ملیان پیقا اوتو نصیبا من الکتاب یدعون الى کتاب اللہ رب للے کی گی کتاب دا اللہ تعالیٰ تا کتاب دا اللہ تعالیٰ بللے کی گی لیحکم بینہم دیرہ پارا چپے سلو کیا گا اللہ یادا کتاب پمینز ددائی کے ثم یتولا ثم استبعادیا بیاہم لا مخ اڑی ولو یڈالا منون ددونا وهم معرضون او دی ہمیشہ مخ اڑون کی دی توجہ لگن دی گورا بازے مفسرین کرام لکا خطیب شربینی سراج المنیر کے دے زائبان دی واقعہ دا غر رجم دا رسول اللہ ذکر کرے دا واقعہ تا تیاد واقعہ دا رجم دا رسول اللہ مبارک چاگا دو یہودان رجم کرو واقعہ دا رجم دا رسول اللہ چا دو یہودیان آگے رجم کرو آگے ذکر کرے دا ولی کتاب دا اللہ کو حکم راغلو تورات کے دا رجم او آگئی رجم پٹو نو یدعون الى کتاب اللہ لیحکم بینہم ثم یتولا فریق منہم آیت اشارہ نو آگے ذکر کرے دا لیکن رازا آغاز صرف یو نمونہ دا کلا چند اللہ کتاب راشی نظام راشی او اغیتا یو بند دعوت ورکی او بل چدے نو دا غینا مخ اڑائی نو دا نظام دا اللہ نا مخ اڑاون کے ٹول پدے کی داخل لی یا تولا فریق منو وهم مورزون یو توجیدہ یا تولا عن الداغی وهم مورزون عن التوحید یو توجیدہ شو تولی مخ اڑولو توینو اعراض مخ اڑولو تا ثم یتولا بیا مخ اڑوی یو ڈلا ددونا دداغینا داغیم نمانی وهم مورزون عن التوحید
توحیدم نمانی داغینا مخ اڑی ولگی دویمہ توجی یتولا اللہ یتولا فریقن پدی کی یو مخصوص ڈالتا اشارہ وهم معرضون پدی کی بل ڈالتا اشارہ نو یو ڈالا چی دا نو آغا مخ اڑی نو بلا ڈالا مخ اڑی معنی دا ہر یو ڈالا پدی کی ظالمان دی یو ڈالا امدہ اللہ دا قانون مخ اڑی نو بلا ڈالا امدہ اللہ دا قانون مخ اڑی درہمہ توجی چاب ہم زماش دا دریوڑا توجیہ مفسرین کرامو کڑی دی خما چڑم بنی اورید لی دینو ما شیخ دویسانا درہمہ توجی اغبا دا کولا ثم یتولا اللہ دیکھ اعراض حادث تے وهم معرضون او پدے کے اشارہ دا عادت مستمرتا ثم یتولا فریق منهم بیا مخ اڑوی یو ڈالا دینا اس مخ اڑی دو قرآن نا وهم معرضون او دی ہمیشہ مخ اڑون کیوں پخوان دا باغیانو دی تورات نو منلے دی انجیل نو منلے دی آغا انبیاء دا انبیاء وارثان نو منلی نو تاب سومنی او ستا وارثان بسومنی وهم معرضون عادت مستمرت اشارہ ذالک بانہم اللہ وجہ دا اعراض صدا دا پا سبب دے باندے ذالکہ دا اعراض پا سبب دے چدے ویلو ہرگز براو نرسی منگتا اور اللہ ایام معدودا مگر رزش میرے لے شوے یا خدا مانا چھ آغا رز مراد دی چھ دائی پکی دستی عبادت کرو یا ورز مراد دی چھ دنیا ٹولا ورز دا دابتین جوڑی گی نو یو ورز عذاب دے پمنگ باندے بیا با پمنگ باندے عذاب نے نو ایام معدودا دا دی ویلو چار گزبا راو نرسی منتا اور مگر یو رزش میرے لے شوے وغرهم او دو کور کڑے دا دو لرا پا دین دا دائی کے ما کانو یفترون آغا چی دائی دروغ جوڑول یو مانا دروغ دائی سو جوڑول دروغ دائی دا جوڑول نحن ابناء اللہ و احباؤ دا دروغ ددائی دویم دا دروغ ددائی لن تمسن النار الا ایابا معدودا دا دروغ ددائی یا دا چھ دائی دنیا کی اخیارو نو دا دنیا اخیار تو پا دین کے دو کا کڑیو درے خبر ماو دایوے نحن ابناء اللہ دروغ جوڑ کڑیو چھمنگ دا اللہ محبوبانیو اللہ وی دے دو کا کڑی دی نو ہر سکیو پار سورزی لکدنن زمانی مرجیہ ویزا موحدم نو چھ موحدن مرجیہ بچے بیا پار سورزی او ہر گناہ کئی دا آغا مرجیہ اولاد یا دا نن زمانی مولا چیز مولایما نو بیا چھ دے ہر سکین و ہر سبک یا دا نن زمانی پیر یا دا نن زمانی دا دنیا اخیار چھ لیڈر شنو اخیار نو چھ سکین و آبا کوما ولی پا دین باندے پا دنیا دیر خبوئی گی نو ای دین کم گی نیڈے رکھیں نو دیو والا دے دو کور کڑے دا نحن ابناء اللہ واحبا دویم والا دے دو کور کڑے دا چھ لن تمسن النار الا ایاما معدودا اللہ دے دو ککڑی دی یا دو ککڑی دی دو کور کڑے دا دیلارا پا دن کے آغا دا دروغ کسو آغا دا دروغ کسو آغا دا دروغ اقوالو چھ دی دا زانا جوڑول دا زانے دا دروغ کسی و اقوال جوڑول اگے دو ککڑی دی شرکیاتو کے اخت کڑی دی بدعاتو کے اخت کڑی دی فکیفا اذا جمعناهم شپگم مسئلہ حالت بدڑیر بچی
پس سرنگی بھئی آغا حالات کلچو جمع کمندی لرا آغا رزتا چه شک بنی پرات لو داغے کے شک نشتا پرات لو داغے کے او پورا پورا باورکلی شیاریو نفستا قدل داغس چدو کسب کری دی وهم لا یظلمون او دای سر بزیاتے اونکلی شی زلٹے بھی کم دے واقع